یو بل نظام ساوا جنگیدلو سودی نظام یو بل نظام ساوا جنگیدلو سودی نظام سودخورو سره پیغمبر و جنگیدلو مکی والا خالق مشرکین عرب هغوی تجارت په ځای سودونه به کوله جملې ته ښه سوچ وکړئ نن څه دغه ځینه پاڅېږي که مصطفی ناره ده ولګوله لبیک یا رسول الله ده ولګوله اعمال سوایه څه لبیک یا رسول الله کنی دا کلم منافقت دی چې سودا کوي ای رسول الله ما خلی پیغمبر یې چې یو درهم سود وکړلو 36 وارې زنا وکړله چتیسوارے نہ محرم سرا نہ محرم سرا نہ تو بازار یہ تو کلے سود نہ ڈاک دے سود خورو نہ ڈاک دے انداغا سود خور جلسو تارسی جمیل منزل تارسی نجاب نہ کربلو پوری مزلہ کئی قرآن ہوتے او سود خورا تد پیغمبر دخمانی تد اللہ دخمانی نظام سره و جنگی کوئی دا نشی که ده پیغمبر نما خلی سودونا که ایوال یار اپناو کا یو دال تا روشه یو حال تا لوٹ شا خو یاد وشتوی 36 واره سنا ایوی گناه بندی تو سی خالق مڑکویا ولویا کلی نه او بسوی هغه بدکار انسان پیغمبر یی سودخور کلی نه او بسوی هغه یو نه ایو درهم باندې 36 کپلکاو روپے او سودی کړي هغه بسوره بدکار انسان نی دا وی کلی نه او بسوی هغه مشراده هغه خبر ولاده هغه مرکو ولاده هغه المنزا اول صف ولاده بس دوستانو خودی سره و جمله